مالا ما چې چې پولي سي غوخه مخه در باندې شي مې دا کنه مالا مې څه کوي په کار دې موټر څه کوي په کار دې هغه دې بازار ته کوي او قربان موټر څه کوي تا نه کوي چې دا نه راو باسه موټر څه کوي والا خدای راته وې سپتمبر راځي چې ستاله ځان به خوګمې تي نیمه ګنټه کې براځي نیما ګټا کنه سبا سال راو د خدان په کوم کې حق نه تینس یار ټیک ته یو غالې را کملا موٹر انا مالګری موټر سایکل مې شوی دی خو دا ساته ټوکرا له کوم څه دی ولا پدو ورته او موږ اساس خلک نه کار زموږ نه راکې وا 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 مرګری تور ما غنا شا کې کارې دې موټر سایکل کله ما نه ګورا بولې دا نو خبره ما ته کوم څه ما ته خبر وایې چې دې خبر وا موټر سایکل راکې دا څه پټه ته ټوکرا ګاندي نه تاسو کله غوړ غني ډیر خوشاله دي ښا او کنه غنیو کو ډیر زبردست وی دي او کنه تاسو ګورا نه کا لکر روان دي ها څنګه کوم دي ها اسې هغه چې ورته چې تاریخ کا کو وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا څنګه یې جوړه اچھی دلته څه کی بس بس رو وته ما باغونو ته خراب کو نمبر بنا کے بخیر دے مرګری کې پدې دی لګي خواله کنه کینی دا غنی دې نن زبا د عالم دا سي غنی تاله سو پدې دو نارې خونه دار کړ او کته نه دی گا کو نه بالا ها کېګ نه خرڅ اوره کې دی وا نه کدی سي غوړې مړه نور زبا بجا چې مړه کړه نور پس کرا شي نه دا السلام علیکم وعلیکم السلام مولا بجی زکار او کومه ما ویو غنی رحمت کوم وا راځه کته و دې بیا ولتا پکې نه څو بخور کړې چې دا چې مال سي دراغه ته باندې دې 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 ما ما یو غني را ما یو غني ما نه کوڅه کېږي نه وخت وای نه کېږي دا چې دا نن زبا ډېر ګران دي مونږ خو غر کو تلاوي یو غني به سي کېږي نه دې باز خو ګاګ زیرا دي عالم اوس مم نه دی یو روز خاط کو که زه ته یو ماتم ګاګ څه پته لګي چې یو کم دي ما بروا بروا ته خو اساس دماغ وسه ټکی بروا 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 کې کو نه کې ودولې کې ودولې کې مزدور راوسے نہ چوکرا ته مې ما چې ورته وګو او کنه واڅه غو غره وته ځه ما لا د تا خو غره چې ته د اړار مال پورې نو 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 وای ته څه دي